دل قربانی سروي تبديلول دغه بدلول دغه په ځای باندې د بل سروي قرباني کول دا شرعاً جواز لري او کنه. که د قرباني کول ول کس مالدار وي او دی د قرباني لپاره یو سروي واخلي، نو دا سروي د دغه سړي په حق کې دا متعین کېږي نه. نو دا سړی که هغه سروي پرېږدي او د هغه په ځای باندې بل سروي قرباني کړي، هغه بدل کړي، نو دا سړی سروي تبدیلولی هم شي، صاحب نصاب سړی مالدار سړی، خو مناسبه دا ده چې هغه سروي بدل نه کړي. شرعاً جواز ورته لري، خو بهتره خبره دا ده چې کوم سروي د قرباني لپاره کړی وي هغه سروي قرباني وکړي، بل سروي قرباني وکړي. او که چېرته بدلول یې غواړي بدل یې کړي، بیا هم صحیح ده. خو که چېرته د قرباني کولو ور کس مالداره نه وي بلکې غریب وي، بیا داسې غریب سړی که چېرته یو سروی د قرباني لپاره واخلي، بیا دا سروی د دغه غریب سړي په حق کې متعین شي. دغه سروی بدلولی نه شي چې دغه سړی په ځای باندې زه بل سروی قرباني کړم، بل قرباني کړم، نه، بلکې غریب سړی چې کوم یو سروی د قرباني لپاره واخلي، دا د دغه سړي په حق کې متعین شو، دا بل سروی قرباني کولی نه شي. او داسې هغه سروی چې یو کس په کور کې ساتلی وي، په کور کې ولاړ وي، هغه د پیدایش په کور کې وي، دی ساتنه یې کوي او د ده پرورش ټول په کور کې وي، بیا په هغه نه وروسته دی هغه سروی په دې قرباني لپاره ذبح کوي، قرباني کوي، نو داسې سړی که چېرته امیر وي او که غریب وي، دا هغه سروی بدلولی شي، د هغه دپاره متعین کېږي نه، بدلولی شي، خو بهتره خبره دا ده چې بیا هم هغه سروی بدل نه کړي. نو په دې کې فرق ده چې کوم سروی د کور ور وي، د هغه پرورش په کور کې شوی وي، خاص کر د قرباني لپاره یې نه وي اخیستی. نو که سړی چېرته د هغه قرباني کوي، که هغه مالدار وي او که غریب وي، نو هغه سروی بدلولی شي، خو بهتره خبره دا ده چې هغه سروی بیا هم نه کړي.